لاست ویډیو کې موږ دا کار کړو چې سیشن یو کتو یوزر سیشن کله لاګین شي دا غ ډیټا چې دا ټوله په سیشن کې سٹور شي ټیک ده اوس دا کار کو چې په سیشن په ترو به موږ دا ګورو چې یوزر کله لاګین نه نو دی به د ډیشبورډ پیج ته نشي راتلی لکه اوس زما دا کم هوم پیج چې د ډیشبورډ ټیک ده دا پیج زه کولاولی شم پیشنټس پیج چې دی دا کولاولی شم ټیک ده دا پیجونه اوپن کیږي که یو یوزر لاګین هم نه اله هم اوپن کیږي ټیک ده نو زه په دې کې دا چل کوم اوس کله یو یوزر لاګین شي ډاټ پی ایچ پی لاګین ډاټ پی ایچ پی پیج ته راغی کله یو یوزر ایمیل او پاسورډ صحیح ورکړل دې لاګین شو ټیک ده نو زما خیال په دې ځای کې ما هغه ډیټا اوس ایکو مې د دې ځای نه ختم کړی خو چې کله یوزر نیم او پاسورډ صحیح ورکړی شول نو څه چل به کیږي دی به ریډایرکټ کیږي هوم پیج ته ټیک ده اوس په زه راشم داسې کار به وکړم چې ریډایرکټ دپاره به زه اوس وګورم ریډایرکټ ان پی ایچ پی ټیک شوه هیډر فنکشن کې موږ دې لوکیشن ورکو ټیک ده نو په دې طریقه باندې د یو بل پیج ته یا یو ویب سایټ ته کوم ځای ته موږ ریډایرکټ کول غواړو هغې ته دی ریډایرکټ کیږي صحیح شوه نو موږ به اوس کار وکړو اوس او په آخر کې ورسره بیا execute function هم دغه کړی دی immediately after to stop further execution of PHP script this ensure that the redirect happen immediately without executing any additional code ټیک ده دا اوس موږ دلته ګورو چې دې مطلب څه دی اوس کله یوزر لاګین شو ټیک ده دا زموږ هغه if else statement دی کله د یوزر پاسورډ میچ شو نو مطلب دی چې د لاګین سکسسفل شو ټیک ده سکسس لاګین دلته کې ورسره زه هم لیکم سکسس لاګین ټیک شوه او دا نور لاندې چې څونه دي هغه ټول چې دي فیل لاګین دي صحیح شوه نو کله لاګین سکسس شو د ټول ناول خو زه دا کار وکړم چې په سیشن کې د هغه ډیټا سټور کړم ډیټا سټور شو ده زه بیا ویم چې کله لاګین بټن کلیک شي یوزر نیم پاسورډ صحیح دا ټول اول کار دا وکړه ډیټا سټور کا دویم کار به دا وکړي چې دا کم ډیشبورډ پیج چې دی یوزر به راشي د ډیشبورډ پیج ته ځکه په دې ډیشبورډ کې خپل څه کار مار کوي نو ډایرکټ په دلته راشي ټیک ده نو د هغې دپاره به زه هیډر فنکشن یوز کوم د هیډر فنکشن دا کار چې زه خپل کوډ په ترو باندې زه غوښتل غواړم لکه زه دلته کې فرض که په دې لاګین پیج کې دلته کې زه خپل هیډر فنکشن ولیکم ټیک ده هیډر فنکشن داسې لیکلی کېږي هیډر ټیک ده او دلته کې که زه په دې ویب سایټ کې اول به ولیکم لوکیشن ټیک شوه لوکیشن به ولیکم او دا فل کولون به وکړم که زه په دې ویب سایټ کې یو خاص پیج ته دې لیږل غواړم نو سلیش هغه خاص پیج به لزه وکړم PATIENT پیشنټ آی تھنک پیشنټ و که پیشنټس و پیشنټ ډاټ پی ایچ پي زه دې پیج ته لیږل غواړم ټیک ده نو دغه ویب سایټ هغه مین یو آر ایل مې پرېښودو سلیش او کم زه پیج ته لیږل غواړم دا به ولورکم نو سلیش چې ورته ورکړم نو مطلب دا چې دې ویب سایټ مین ډومین ورسره په اوله کې ولګوه نو بای ډیفالټ باندې دغه خبره د براوزر ته معلومه یا دا کم پی ایچ پي کوډ چې ده ته معلومه دې ته ما ولیکو چې سلیش پی ایچ پي پیج ته لاړ شو نو مطلب دا چې زما ویب سایټ سره ډومین نوم یې هغه او د هغې سره به دې سلیش پی ایچ پي ولګوئ اوس ما لاګین پیج کې دا ولګو ټیک شو په اوله کې چې اوس کله هم زه لاګین پیج ته راشم دی به ځي دا پیج که زه اوس ریفرش کړم نو په ټولو اول به دته دا فنکشن میلاو شي دا کار به کوي ټیک ده نو دی به څه چل وکړي دی به ډایرکټ سلیش پیشنټ ډاټ پی ایچ پي دې پیج ته به دی راځي نو دا پیج ما انټر کو دی ډایرکټ دې پیج ته راغی که زه واپس بیک لاګین بیا ولیکم دلته لاګین ډاټ پی ایچ پي دی ډایرکټ دې پیج ته راشي ټیک ده نو مونږ دا کار کولی شو بلکه مونږ بهر ویب سایټ ته دی لیږل غواړو هغې ته هم لیږلی شو لکه https://code.official.com ټیک شوه زه هم چې دی ډاټ کوډ ویب سایټ ته ځي چې کله لاګین پیج ته څوک راشي دلته ټیک ده نو زه به ولیکم چې لاګین ډاټ پی ایچ پي اوس زه کله په دې کلیک کړم نو دی ریډایرکټ کو او زما هغه کوم ډاټ کوډ افیشیل ډاټ کام ویب سایټ چې و هغې ته راغی صحیح ده نو د هیډر فنکشن دا کاري اوس په هیډر په دې ځای کې زه داسې یوز کړم چې کله یو کس ډیټا سکسسفل لاګین شي د په سیشن کې د ډیټا سټور شوه دلته کې هیډر کې به زه دې ولیږم ډیشبورډ پیج ته
نو لوکیشن به ورسره زه په اوله کې ولیکم او کوم لوکیشن دی هغې ته به زه ولیکم. زه چې سلیش وکم سلیش انډکس ډاټ پی ایچ پي ورله هم زه ورکولی شم یا صرف سلیش ورته زه ولیکم نو مطلب دا هغه هوم پیج چې کوم دی دی هغې ته لاړ به شي. صحیح ده. نو سلیش مطلب دغه شو. اوس به دا زه سیو کم سلیش که زه صرف د دې دغه سره ما ولیکو ټیک ده. نو د دې مطلب به څه چې دا کم ویب سایټ چې دی هوم پیج هغې ته راشي یا سلیش انډکس ډاټ پی ایچ پي دا خبر موږ اول هم کړي چې دا دواړه چې دی هوم پیج چې کوم یا په دې باندې ریپرزنټ کېږي. صحیح ده. نو دا کار وشو چې کله یوزر سکسسفول لاګین شي یوزر نیم پاسورډ سیو کړي نو دی به دې پیج ته راشي. خو بیا دې سره یو ایګزټ لیکلی شي او ایګزټ چې دی که نه دا یو پی ایچ پي فنکشن دی. د دې فنکشن کار دی چې په کم ځای کې هم په کوډ کې تا دا ولیکو نو د هغې نه ښکته چې څومره کوډ هم لیکلی شوی دی دی به هغه ټول کوډ سکیپ کړي هغه کوډ به نه رن کوي. لکه دا کوډ که زه دې ځای نه کټ کړم ټیک ده او دا زه ولګوم په دې ځای کې نو دې ځای نه په ښکته چې څونه کوډ دی هغه په انډکس لاګین پیج نه لاړ شي لاګین ډاټ پی ایچ پي. دا لاندې څونه کوډ چې دی هغه اوس په دې کې نشته ځکه نشته چې ما په هغې کې هلته کې ایګزټ لګولی. صحیح ده. دغه شان که دا زه دې ځای نه کټ کړم ټیک شوه او دا زه راوړم د دې انپوټ په دې منځ کې دلته کې زه پی ایچ پي ټیګ اوپن کلوز کړم. پی ایچ پي موږ ویلي چې په کوم ځای کې موږ یوز کوو طریقه به دی چې دا اوپن کلوز ټیګ به ولګوو ایچ ټي ایم ایل په منځ کې هم دا زه کولی شم ټیک شو. لکه دلته کې دا ایچ ټي ایم ایل دی لاندې ته ایچ ټي ایم ایل دی خو په منځ کې ما دغه ټیګ ولګوو دلته کې چې اوس کم کوډ لیکم د پی ایچ پي نو دې ځای نه په ښکته څونه کوډ چې دی هغه به نه راځي ایمیل پورې به راشي په ښکته به نه او د دې سټایل هم کیدای شي ګډوډ شي ځکه چې په فوټر کې دې ته موږ سکرپټ ایډ کړی هغه به درته میلاو نه شي نو سټایل هم کیدای شي صحیح نه وي خو سټایل یې افیکټ نه کو خو د دې ځای نه لاندې چې څونه کوډ دی هغه دی نه شو کوي ځکه چې موږ دلته کې ایګزټ لګولی ټیک ده. د دې ځای نه به زه دا ایګزټ لري کوم دلته کې زما ضرورت نشته ټیک ده. دا ایګزټ به زه په دې ځای کې ولګوم چې کله یوزر سکسسفول لاګین شي نو دی به ځم چې دغې پیج ته لاړ شي او دلته ورسره ما ایګزټ ولګوم. د دې ایګزټ مطلب دا چې دی خو باسم زه بل پیج ته لیږم د دې ځای نه دا څونه ښکته کوډ چې د دې خو الریډي هم څه کار نشته خو تر څو پورې چې دی هغه پیج ته ځي نو د هغې پورې که دا کوډ پکې فرض که رن کېږي بیکګراونډ کې یا رن کوي نو زه چې دا کوډ زم نه رن کېږي لاندې په ښکته نور ځکه نور کوډ رن کېدو ته ضرورت نشته دوباره نه زه دا پیج شو کوم نه زه دا میسج شو کوم د دې هېڅ هم ضرورت نشته نو دلته کې نه ایګزټ ما ولګو دی به داسې کار وکړي چې ډایرکټ په هغه پیج ته لاړ شي او لاندې د دې پیج څونه کوډ چې دی دا به نور دی نه رن کوي. اوس دا ټیسټ کو یوزر نیم پاسورډ له ما صحیح ورکړل او په لاګین ما کلیک کوم دی ډیشبورډ پیج ته راغی او لاګین ډاټ پی ایچ پي او که زه اوس دې له غلط یوزر نیم پاسورډ ورکړم او لاګین باندې کلیک کړم دی به هغه پیج ته نه راځي خو هغه کم ایرر چې دی ماته به ایرر ښایي یوزر ناټ اویلیبل ماته ایرر وښو خو دی هغه پیج ته رانغی. صحیح شوه. نو دا د یو کار مونږ پکې دا وکړو. دویم کار به اوس دا وکړو دلته کې چې دا کم ایرر ښایي نو دا دې په ښه طریقه باندې نه شو کېږي مونږ به داسې کار وکړو چې دا ایرر به په دې ځای کې شو کوو ټیک ده چې کله هم صحیح ایرر یا په دې ځای کې شو کوو د هغې لپاره به زه داسې کار وکړم چې زه به د ټولو ټاپ په دې سر کې په دې ځای کې به زه ځان یو ویریبل والم ډالر ایرر میسج یا صرف ایرر هم صحیح دی ټیک شوه ایرر از ایکول ټو او دا به زه امټي سټرینګ والم ټیک شوه امټي سټرینګ ما واغستو. اوس به زه داسې کار وکړم چې دا به اوس په دې ځای کې ځانه ډسپلی کړم ټیک ده ډسپلی کوم به داسې نه اول به زه داسې کار وکړم ایکو به یې کړم زه صحیح ده په کوم ځای کې چې زه ایرر شو کول غواړم هغه دی دا فارم د دې ویلکم بیک نه ښکته ټیکسټ سینټر په دې کې به زه دلته کې وکم. صحیح شوه. نو دلته کې زه اوس پی ایچ پي کوډ لیکم نو هغه اوپن کولوز ټیګ ما وکړو او دلته کې زه خپل پی ایچ پي کوډ لیکلی شم د هغې طریقه به دا چې زه ولیکم چې ایکو او ډالر ایرر ویریبل دلته کې شو کوم ټیک ده که زه څه ریفریش کړم نو دلته کې به هېڅ هم ماته نه شو کېږي دا ځای امټي دی ځکه چې هلته کې کوم ویریبل چې و هغه ما امټي اخیستی او که زه دلته کې ایرر ولیکم چې لاګین فیلډ ټیک شوه او زه سیو کړم نو اوس دلته کې ماته لاګین فیلډ ټیکسټ شو کېږي ټیک ده هغه ټیکسټ چې دی دلته راغی ټیک ده. نو موږ دا کار وکړو چې کوم ایرر میسج چې راځي هغه به دلته کې شو کېږي اوس په دې کې موږ هسې ویلیو سټور کړه په نیکسټ ویډیو کې به موږ دا کار وکړو چې کله یو یوزر سبمیټ کړي فارم او هغې کې ایرر راشي نو هغه ایرر میسج به درته شو کېږي.